ډنډي پټان ولسوالۍ ده. دغه دغه غرونه دا زموږ او د دالخورو ترمنځ کوم غرونه شریک دي، دغه دي چې ښکاري ده ګڼه غوندې. منصور شاگردان د عمر لاروي تیارو پر سروار د مجاهدین غرور را پاره سوب سي. السلام علیکم منصور شاگردان د پکتیا بالا حصار ماشاءالله خیسته واوره شوې ده. میرزکه ولسوالۍ سپین غر دا کلینیک ده.